أعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفيعنا ورحمتنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. وقال تبارك وتعالى: من يطع الرسول فقد أطاع الله، ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا. درود شریف وعید مائید. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه اجمعين. زما عزت مندونو، تیره جمعه می در ربیع الاول په مناسبت سره د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام سره د محبت او د عشق متعلق بیان کړو. هر دوانو جهانو سردار مبارک زمون پیغمبر دی، او په هر امتی او په هر مسلمان او کامل مؤمن دا لازم ده چې موږ د دوانو جهانو سردار مبارک سره د زړه نه صحیح محبت او عشق وکړو. او د حضرت انس رضی الله تعالی عنہ یو روایت می تاسو ته بیان کړو چې د دوانو جهانو سردار مبارک فرمایي: کامل مؤمن به هغه وي چې کم په زړه کې زما سره د ټولو خلکو نه زیات مینه او محبت وي. او زما عزتمندو، د عشق او د محبت او د مینې مقصد او خلاصه څه ده؟ نن به د هغې متعلق یو څو خبرې وکړم. الله دې د وینا توفیق را نصیب کړي. زما عزتمندو، د دوانو جهانو سردار مبارک سره محبت او مینه او عشق، د دې مقصد بنیادی اصل هغه د دوانو جهانو سردار مبارک اطاعت او تابعداري ده، چې زموږ په زړه کې د پیغمبر علیه السلام عشق پیدا شي او د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام محبت پیدا شي، نو موږ ته به د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام تابعداري او اطاعت آسان شي. ځکه هر انسان ته د خپل محبوب او د خپل معشوق تابعداري او د هغه په خبره عمل کول آسان وي. نو چې د دواړو جهانو سردار مبارک موږ د پاره محبوب شي او د موږ د پاره معشوق شي، او زموږ وسره عشق او محبت په اکمله طریقه پیدا شي، نو موږ به د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام صحیح تابعداري او اطاعت وکړو. او د دوانو جهانو سردار مبارک د اطاعت متعلق قرآن حکیم کم الله رب العالمین اعلان کړی دی. دوه شیزونه الله رب العالمین په مسلمانانو لازم کړی دی. الله رب العزت فرمایي: اطیعوا الله و اطیعوا الرسول. الله وی یو زما تابعداري وکي، زما اطاعت وکي، او دویم زما د پیغمبر او د رسول محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم تابعداري او اطاعت وکي. بل دی کی الله رب العالمین فرمایي: من یطع الرسول فقد اطاع الله. اغه انسان او مسلمان چې هغه د پیغمبر علیه السلام اطاعت او تابعداري وکړه، نو الله وی د زما تابعداري وکړه. ومن تولى فما ارسلناك عليهم حفيظا. الله وی پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته صرف زما احکامات به امت ترسوا،
ستا منصب او ستا کار اغه تبلیغ دی او پرچار دی د توحید د رسالت او د احکامات او شریعت چې ما سومره بیان کړی دی الله وی دا خلکو ته اورسوا چا چې اطاعت کو زما د خبره اطاعت وک او چې چا انکار وک روگردانی وکړه فمن تولا فما ارسلناک علیهم حفیظا الله پیغمبر علیہ السلام ته وی ما تاسو په دوی نگهبان خو نه لګلې چې دوی یو خبره نه کوي ته په زور پیدا کار کوي یا کدی استاد خبر انکار نه کوي نو ته په دې مخه پکېګا بس تا خبره اومنه لا اطاعت زمو کو زب ولا بدله ورکوم استاد خبره او ته او رسول او د اغا د دې خلکو دې په امت ز اغي تابعداري او نکړه روگردانی وکړه بس ز پیش الله وی او زما کار پیشا عذاب او بدله او سزا زما په لاس کې د بیا به زور کوم نو الله رب العالمین د پیغمبر علی السلام اطاعت تخپل اطاعت ویلې او خپل تابعداري وته ویلې ده لمایزت مندو دو ټکی استعمالیږي یو ته اطاعت وی او بل ته تابعداري وی دا دوالو مقصد او مفهوم تقریبا یو دی لیکن علما پکې معمولی غوندې فرق بیانوي علماء کرام وی یو اطاعت تی او یو تابعداری دا پا دوانو کې لک فرق تی اطاعت تعلق دا فرائضو او دا واجباتو سره دی یو کس چا تا اوی دا کار اوکا او دا دغی کس پا زلکی دا دی حکم کون کی عظمت او لویی پرتی چی یرا دی کس چا ما تا دا دی کار حکم اوکو نو دا دیر لوی سره دی لوی افسر دی لوی ڈاریکٹر دی د کلی نواب یا خان ملک دی یا زما پلار دی زما مشر دی پزله کی عظمت راشی او دی د اغا خبره اومنی دغه ته اطاعت وی چې د امیر اغا لوی او عظمت ستا پزله کی پرته وی د اطاعت شو نو امیر خود فرائض او د واجبات وی کنه نو د الله رب العالمین چې کوم مونږ باندې فرائض را چولی دی مونږ شو زکات شو روزه شو حج شو واجب اعمال لقربانی شوا صدق فطر سرسایا شوا نور چکم واجبات شو دا اس دا دی تابیداری کول او دا پا عمل کی راوستل دی تا اطاعت ہوئی نو دا اطاعت تعلق دا فرائض و واجبات سرشو او تعلقی دا آمر دا عظمت او دا بڑای سرشو او دویم تابیداری دا علماء کرام وی تابیداری تعلق دا مستحبات او دا سنن سرده یو انسان فرض او واجب پریک دا چې کم سنت اعمال لی او کم مستحب اعمال لی او کم نوافل لی دا ثواب شی زونه دی تا دا اغیم تابیداری او که اغم پا عمل کراولی او دا با انسان پا اغا وقتی پا عمل کراولی چې حکم کون کی پزلو کی دا محبت او مینه پیدا شی چې چاو تاویلی دا کار او که اغا حاکم او آمر سر د مینه او محبت پیدا شي نو بیا د اغه اغه وړي وړي خبرې مني نو اطاعت د غټو خبرو وي او تابعداري د وړو وړو خبرو وي صحابه کرامو د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د هرې خبرې تابعداري کړې ده د دوانو جهانو سردار مبارک صحابي دی عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنهما د حضرت عمر فاروق سے زوی دی زوان دی زلمی دی کم عمر لري او د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په مجلس کې ډیره زیاته ناسته پاسته کړې ده د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام نه بلا احادیث مبارکه امت ته رسول دي زموږ محدثین و تمکثرین فی الحدیث وی چې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په صحابو کې هغه صحابو کې دي شامل لې چې د کومو صحابه کرامونه د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ډیر احادیث نقل لی یو پکې عبد الله ابن عمر دی دا عبد الله ابن عمر د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ډیر کلک تابعدار او د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د هر سنت جندی کول کوشش پیا کو تر دې پورې چې عبد الله ابن عمر ته علما کرام دا وی عبد الله ابن عمر د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د تبعی سنن او د تبعی زندګی هم تابعدار یو ورځ مرګرو سره روانو د حج یا د عمرې په سفر باندې د مدینی شریفین مکی مکرمه ته چې په لار باندې روان دي سفر کوي داس یو مقام را رسیدو ال تخپل قافله مرګرو توي دل تلک ادریګو لګه د مکو قافله ادریدا
عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ دا خپل سرلے نکوشو او دا سی دا قافلی دا خوان لگون دا سی مزلی اگبا دے دشتا کی لگاڑی تشو التا یو اونو دا سی بوٹیو دا اغی خوا کی عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ زان باننے سادر واچو او دا سی حیعت او شکل باننے کیناس لکا جی سڑی تا قضای حاجت کی او دسماتی کی لگون دے سات پا اغی شکل ناستو ناستو چی لٹیم تیر شو بیارا پاسیت او را روان شو خپل سر لے تا روخا تا روان شو مرگری چی پس پر کی وسر روان دی حیران شو تپوس کئی اے حضرت عجیبا گون دے کار دیو کو کدہ قضای حاجت یا دا او دسمات یا دا بول ضرورتو نو بیا خو تا ارزے کی ادرے دے شوی یو زے کی با ولاروی التا بدے تقاضا و قضای حاجت او دسمات بدے کڑیو عجیب کار دے دو کو چی دغی خاص زی کی ادری دے لاری التا کی ناستی لیکن او دسمات دے اونکا قضای حاجت دے اونکا بول دے اونکا اسے دے ناستا اکڑا دے کس حکمتو نو عبداللہ ابن عمر و تسو فرمائی وی یورد دا دوانو جہانو سردار مبارک سر پدی لارا بانی روانو ان پدی لارا میں پیغمبر علیہ السلام سر سفر کو او چی دا کم زی کی ما دا سورلی ادرولا او قافلہ میں ادرولا دق زیت چی رو رسیدو دا دوانو جہانو سردار مبارک قافلہ ادرولا مرگرو تے او فرمائل وی یر زلک قضای حاجت کم او دس برابرو ما لگون دے تاسو انتظارو کے نوی دا دوانو جہانو سردار مبارک لان او چی کم زی ما ناس تکڑے و ام دق قل تکی ناس او ال تے اخپل حاجت او قضای حاجت پورکو او واپس راغی او سورلیتا او خدو روان شو نو زب دی لارا باندی روانو نو داغی مقام تا چرو رسیدم نو ما حیا اکڑا مناسب میں اونا گرنلا چی یرا اس پا دیلا را باندی روانی یو رس دلتا پیغمبر علیہ السلام سر روانوی اوی پا دی مقام کی ادری دلیو او قضای حاجت کلیو اگر چی مال او دسماتی اس نراتا قضای حاجت میں نو لیکن بیام دا پیغمبر علیہ السلام دا اغی ادا غن دی ادا میں اکڑا لما محبوب دلتا سورلے ادرولے وا نمام دلتا خپل سورلے ادرولے لما محبوب پیغمبر علیہ السلام دا غزے کے ناس تکڑے وا او پا دا غی حیعت پاندی او دا سماتی کڑو زم دا غلتا کی ناستم او اغا حیعت میں جوڑ کر دا محبوب آدامی وانو اغا رنگی میں اکلا دمرا تابیداری صحابے کرامو دا پیغمبر علیہ السلام کڑے دا دا تبعی امورو تابیداریم کڑے دا اس دی دا تابیداری وی لیکن دی دیتا عد نوی لیکن پیغمبر علیہ السلام خدا حکم ندے کڑے چی خام خاصو پا دیلار تیری گنو دل تارے دا غرنگی کینی او دا غرنگی قضای حاجت تے کینا دا خدا عبداللہ ابن عمر پزرک محبت او عشق دا خپل محبوب علیہ السلام پروتو نو چی کم زی کی محبوب علیہ السلام کم ادا کڑے دا اغا ادا والا خوان ورکی اغا رنگی ادا یوکڑا دا خدا عبداللہ ابن عمر یو رز مسجد نبوی در آدن نشو مجلس کے ناس دا دوانو جہانو سردار مبارک صحابہ کرامو تا بیان فرمائی خبر اتری کئی نو دا مسجد نبوی یو سو دروازے وی پس دروازو باندے پیغمبر علیہ السلام پڑھوں بے زمانہ کے با صحابیات او زنانم جماعت تا مسجد دراتلی او منز بے کاؤ رنبی سفونا با دا سڑو دا مشرانو بیا با پسی دا نابالغ ماشومانو وڑو علکانو سفونو او دا اغین پس پا بیا دا صحابیات او دا زنانا دا پا جمع کی ولاروی جمع کی بے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سرا پا مسجد نبوی کی منز کاؤ نو پی دروازی دیری وی نو پس دروازو بانی با سڑی رات دل او پس باندی با زنانا صحابیات رات لی نو چه کمو دروازو باندی با صحابیات زنانا رات لی نو چه کل ابدا سی خالی پرتی وی نو صحابہ من پی رادن نشو لکہ دروازی ری دا مسجد پا دی دروازہ با صحابی راغو پاقی با زنانا رالا چه زنانا بنو و صحابہ من پی رادن نشو نو دا دوانو جہانو سردار مبارک اعلانو کو وی یرا یو مناسب عمل ما تا داخ کاری چی یو دروازہ مونگ دا زنانو دا پارا خاص کو یہ پا آغی دروازہ باندی مسجد نبوی تا صرف زنانہ رازی او پا آغی باندی دا نارینا راتگ نکی دی دی پا دی نور دروازہ باندی رازی صحابہ کرام وی یا رسول اللہ بالکل سیدہ نو یو دروازہ دا دوانو جہانو سردار مبارک زنانو دا پارا خاص کڑا چی زنانہ صحابیات کا مسجد نبوی تا رازی منزلا نو کوشش دکی پا دغی یو خاص دروازہ دی رازی صحابو تا یہ حکمو که تاسو پا دغی دروازہ باندی مرازے تاسو پا دی بل دروازہ باندی رازے دا حیاء تا قاضاب ام دغرنگی دا نو صحابے کرام با بیا پا اغی دروازہ باندی نرات دل
کله چې دواړو جهانو سردار مبارک دنیا نه تشریف یوړو، بیا صحابه کرام را جمع شو، حضرت عمر فاروق او نور لوی اجله صحابه او د صحابیاتو د زنانو راتګ جماعت ته بند شو. حکم وکړو صحابه کرامو امیر المؤمنین چې یره د فتنې زمانه شوه، منافقین دي او هر قسمه خلق په لارو کوڅو کې ولاړي، نو زنانو ته به تکلیف ورسئ، یره دا زنانه دي په خپل کور کې مونځ کوي جومات ته دې نه راځي. نو صحابیات دې د جومات ته راتګ نه بند شوې، خپل مونځونه به بیا کور کې کول. نو چې کومه دروازه د صحابیاتو د پاره خاص وه، بس هغې باندې خو بیا زنانه نه راتلې، په هغې به بیا صحابه کرام راتلل، ځکه د زنانو راتګ مسجد نبوي ته بند شو. لیکن عبداللہ ابن عمر د پیغمبر علیہ الصلات والسلام خبر او تفضل کې پرتا و، د پیغمبر علیہ الصلات والسلام هغه محبت په زړه کې دومره غالب پروتو چې علما فرمایي، تاریخ لیکي وی ټول عمر کې حضرت عبداللہ ابن عمر په هغه دروازه مسجد نبوی ته نه اراده نه شوی. اگر چې د صحابیات راتک بن شو، زنانه به بیا نه راتلی، لیکن بیا به عبداللہ ابن عمر په هغه دروازه مسجد نبوی ته نه راته. ویره زما محبوب پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د دې خبرې خواهش کړو چې یره دا دروازه زنانه د پاره خاص کې تاسو په مرازه، اگر چې اوس په زنانه نه راځي خو مال حیا راځي، رسول الله مبارک مون بنا کړو زه پر دروازه باندې نظم. دومره تابعداری صحابه کرامو د پیغمبر علیه السلام د هر خبره کړې ده. حذیفه ابن الیمان د دوانو جهانو سردار مبارک صحابی دی، صاحب اسرار النبی و تعلماوی، دا اغا صحابی دی دا پیغمبر علیہ السلام و السلام سمر رازونو. نو دا دا حضرت حذیفه ابن الیمان سره پراتو چې کما دا راز خبر او دا پیغمبر علیہ السلام او کما پټ خبر بوا، اب پیغمبر علیہ السلام حذیفه ابن الیمان ته بیان کړه، او حذیفه ابن الیمان سره با اغا پراز پراتا وا. الله رب العالمین انتخاب کړو، پیغمبر علیہ السلام ته فرمایلو د خپل راز خبره حذیفه ابن الیمان ته کوا. دغه حذیفه ابن الیمان رضی الله عنه مشر جلیل القدر صحابی دی، د حضرت عمر فاروق رضی الله عنه په زمانه کې چې کله ایران او فارس قبضه شو، هغه وخت کې د ایران او د فارس ډیر لوی بادشاهت او ډیر لوی سلطنت و. لکه نن سبا چې د روس یا د چین یا د امریکې یا د دې لوی سلطنتونه دي او لوی بادشاهتونه دي، دغه رنګې د فارس او د کسرا بادشاه او د ایران د دې ډیر لوی سلطنتو، او دا مجوسیانو دی به د اور عبادت کو، اور ته به سجدی لګولي او د اور عبادت پی کو. الله صحابه کرامو له بری ورکو د حضرت عمر فاروق سه په زمانه کې دغه علاقه د فارس فتح شوه، کسرا او دغه چې څومره سلطنت او هغه دړې وړې شو. حذیفه ابن الیمان رضی الله عنه فارس تراغی په یو قافله کې یو سفر باندې، نو صحابه کرامو سره مجلس کې ناست دي. ګوره د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام تابعداری په کوم انداز کړی ده چې فارس تراغی یو مجلس جوړ شو، دې د دغه علاقې حاکم او مشر، نو د اهل فارس بعض خلق را ل بادشاهان یا لوی لوی خلق وی مونږ یره ستاسو دی حاکم سره او دی مشر سره دی امیر سره ملاقات کول غواړو. ټیم مقرر شو، پاغه ټیم کې دا فارسیان را ل او دی مجلس کې کی ناستیدل. حذیفه ابن الیمان رضی الله عنهم کې ناستو، نور صحابه کرام مسلمانان مجلس کې ناستی. دروټه د خوراک ټیم شو، درستخان اولګی پاغه باندې روټه کې خو دې شو، فارسیانم ناستی دا مجوسیان، دویم خوراک شروع کو، مسلمانانم ناستی، حذیفه ابن الیمانم ناستی، نور صحابم ناستی، ډوډۍ خوراک شروع شو، دویم روټه خوري غیم روټه خوري. دې دوران کې چې حضرت حذیفه ابن الیمان یو روړې را واغښتا، نو چې خولې ته پورته کوي، نو هغه روړې ته لاندې پرېوته، چې اوس روړې لاندې پرېوته د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام سنت دی، د هغې ارشاد مبارک دی. یو انسان دی هغه روټې خوري او د لاس نه نواله او روڼه لاندې پرېوته، نو د دواړو جهانو سردار مبارک وایي، وی دا روڼه راواله دا ضایع کوه ما، چې کوم ځای پورې ګندګي یا خوره یا سه انختې دي هغه ته په ګوته باندې وسنډه او باقي روڼه اخره، ځکه چې کومه ګندګي ده یا خوره ده هغه ته وغورځې، باقی روڼه خو پاکه ده، لاندې دسترخوان خورېدلی دی په هغې باندې خو ګندګي نشته، نه پسې نجاست شته، پاک ځای دی، خو که ظاهر پسې خوره یا دوړه وي اتې لرې که پاک باقی روڼه اخره. حذیفه ابن الیمان رضی الله عنه هم روڼه په دسترخوان پرېوته،
د دوه جهانو سردار مبارک حدیث مخه لراغي فورا غیر وړه را واغشتا چې کومه ګندګي و هغه ته وګورځوله خو هغه چې بلکم مرګره وسرناسته صحابي مسلمانو هغه داسې په دې سنگل باندې وای چې حضرت پرې د دارونه موچتاو مجلس کې فارسیان ناشتي لوی لوی بادشاهانو وزیران د فارس د خلکو ناشتي مجوسیان ناشتي او د دوی رواج او طریقه او عرف دا دی چې کومه ډوډۍ پروزی هغه واپس خولی کې نه چي دی په ډیر بد غنی ځان په دا ډیر بد ښکاری نو د صحابي حذیفه ابن الیمان داسې پسنګل باندې او چې حضرت دا روڼه پرې د مراله اوس په دا مجلس کې دا خلک په بد غنی چې داسې څنګه سړی دی یو روڼه لاندې پرې وته دومره هغه اوګد او دومره چې دی هغه روڼه رالی او دا ځمکې نه هغه خولی کې اچي نو بل روڼه راواله حذیفه بن الیمان چې وکته چې دا صحابی یا دا مسلمان لګیا دی ما په دې خبره ملامت کی چې دا روڼه خولی کې ما چوا غوسه شو او قار ولا ورغی هغه روڼه راواغشتا او وی سندل خولی کې واچوله او یو ناشنا جمله یې وی داسې جمله وی چې دا دا قیامت پورې داس یو جمله وسوک د بهادرینه اونوي هغه مرګری ته وی اترک سنت رسول الله صلی الله علیه وسلم لهؤلاء الحمقا عجیب سړی زده پیغمبر علیه الصلاه والسلام چې زما محبوب او پیغمبر دی د هغه د سنت په تابعداري کې د هغه د سنت پریدم د دې قمقل او جاهلان په خوري باندې چې دا قمقل او جاهلان ما ته بد ګوري ما تسپک گوری چیار دید دستخان در اونه او چطی نو دا دی قمقل او دا دی بیوقوب و تابیداری نکم دا خپل محبوب پیغمبر علیه الصلاة والسلام دا حدیث تابیداری کم در اونه برالم خلی که با اچم خرم با دک از ما محبوب علیه السلام فرمایی که پا درستخان در اونه پروزی اگر آوالا ظاهری که پس گندگی پرتی اگا تلر که و باقی اخرى اگر اونه زمان عزتمند اخوڑا دا اغی مجلس دا اغی وزیرانو او دا اغی مالدار و خلق و دا اغی امیران و دا مجوسیان و دا فارسیان و نا اغی متاثر نشو دا خپل پیغمبر علیه السلام پا سنت پانی عملو کن نن سبا او گره دا ما عزتمندو کنه سمره دا منگ مسلمانان چی دی سمره دا دی اهل غیر و دا دی غیر و نا منگ متاثر ایو که یو مجلس تا زو او ال تا دلوی و خلق و مجلس لگی دلی نو دی چه اغیل ازی خانه رو رخپل جامعی لری که دا اسلام شعار دا پختو پین شرط واچی تی واچی و اختپا بلا بانده واری اجامت او کی گیر اخری ولی دتا دا پیغمبر علیه السلام پا سنت و بانزان بدیخ کاری یا دا خدای بنده وګوره صحابه کرام چې دا دومره لوی بادشاهتونه قبضه کړی دي او د فارس غوندې لوی سلطنت یې دړې وړې کړی دی او په هغې یې بادشاهي کړې ده د ما عزتمندو دی د دغې سنتو په تابعدارۍ کې کړې ده هغوی د پیغمبر علیه الصلاة والسلام د یو یو ادا تابعداري کړې ده پیغمبر علیه السلام به چې څه خوښو دوی به هغه خوښول د پیغمبر علیه السلام به څنګه چال کو هغه رنګ به ګرځېدل پیغمبر علیه السلام به څنګه ناسته کول هغه شان به کېناستېدل پیغمبر علیه السلام چې به څنګه جامې اچولې هغه رنګ جامې به اچولې د دواړو جهانو سردار مبارک چې څنګه ویښته پرېښي وو صحابه کرامو هغه رنګ یې ویښته پرېښي وو څنګه چې ګیره مبارکه وه هغه رنګ یې ګیره مبارکه پرېښې وه څنګه چې اخلاق وو څنګه چې عادات وو په کور کې بیبیا نو سره څنګه جوندو گاون کی څنګه زندگی وا خپل شاګردانو سره څنګه جوندو صحابه کرامو په یو یو خبره کې د پیغمبر علیه الصلاة والسلام دابیداری کړی مون خو ځان ته مسلمانان وایو مون خو د عشق رسول دعوام کو ربیع الاول راشي خالی لوی جلوسونه ولګي سیری را خوري شي قمقمي ولګي خیراتونه شروع شي پر ربیع الاول کې خیرات څه خاص هو نه دي خیرات هر وخت کول شي خیرات یو مستحب یو سنت عمل لی کم وخت استاز لغوالی خیرات وکا که چاله پیسې ورکې که ته چې کوم دي غریب سره امداد کې که جمعه سره امداد کې که طالب سره امداد کې که مسکین سره کې فقیر سره کې مسافر سره کې یتیم سره کې هر وخت یې کولی شي د پیغمبر علیه الصلاة والسلام ته ثواب بخې خپلو مشرانو دپاره خیرات کې نو څه خاص ورځ په شریعت کې نشته چې یاره ربیع الاول راغی نو اوس به خامخا تالوا پخې او ته به خامخا اوس روجي پخې او باقی یولس میاشتې لاس په نامه کېده بیا د بل خیرات ته کېنه نه خیرات د پاره ربیع الاول څه خاص خو نه دی هر ټیم خیرات کولی شي که څوک ربیع الاول کې خیرات کوي دی که د ربیع الاول نه بار خیرات کوي دی د پیغمبر علیه الصلاة والسلام په راتګ به مونږ هر وخت د محبت او د خوشحالۍ اظهار کوو صحیح خاص ورځ خو نه ده چې کال کې به یو ورځ د رسول الله مبارک
په پیغمبري او داغي په ولادت خوشالي مناوم او نور کال به خوشالي نه مناوم. مونږ الحمدلله هر وخت د پیغمبر علیه السلام پر اته خوشاله یو. مونږ هر وخت د پیغمبر علیه الصلاه والسلام سره د مینې او محبت اظهار کوو. هر وخت د پیغمبر علیه الصلاه والسلام لپاره به عیسی علیه ثواب کو فیدې مونږ ته ده. لیکن زما عزت مندو اصل محبت او عشق هغه تابعداري ده. زه تابعداري نه کوم، منز نه کوم، جمعه ته منزله نظم د پیغمبر علیه السلام په سنت ما ته ځان بد اخکاری گیره خریم. پیغمبر علیه الصلاه والسلام حکمونه نه منم، زکات نه ورکوم. د پیغمبر علیه الصلاه والسلام په اخلاق او په عادات ما ته ځان بد اخکاری په مجلس کې د پیغمبر علیه الصلاه والسلام د اخلاق او تابعداري نه کوم او باقی به بیا مټه وام. زه عاشق رسول يم، زه چې کوم دی د پیغمبر علیه الصلاه والسلام محبت کوونکی يم، نو د پیغمبر علیه السلام محبت هغه صرف اطاعت د رسول الله صلی الله علیه وسلم دی. تابعداري د دوالو جهانو سردار مبارک ته چې کوم دین مونږ ته پیغمبر علیه السلام بیان کړی دی د احادیثو مبارکو په شکل کې، یا د الله نه د قرآن په شکل کې مونږ ته را رسول دی، د دغې تابعداري چې په صحیح طریقه څوک کوي هغه صحیح عاشق دی. د دغې تابعداري چې څوک د پیغمبر علیه الصلاه والسلام د وینا مطابق کوي دا صحیح د پیغمبر علیه الصلاه والسلام سره محبت کوونکی دی. هغې مثال صحابه کرامو قائم کړی دی. صحابه کرامو یو یو سنت په هر ځای کې جمع کړی دی. د دواړو جهانو سردار مبارک فرمایي زما هغه امتی چې یو سنت را جمدی کی داسې وخت کې چې هغه سنت ختمیږي د دنیا نه روکیږي، نو الله رب العالمین پیغمبر وی د هغه لپاره په جنت کې لوی لوی مراتب دي، د شهید غوندې لوی مرتبه ته ملاویږي. نن سبا مسلمان په زور لګیارې د پیغمبر علیه السلام سنت پرېږدي. پیغمبر علیه السلام وی زما سنت جمدی کې، څوک چې سنت جمدی کې د شهید عمر اجر ورکوم. نن سبا مسلمان لګېدلې دی یو یو سنت د پیغمبر علیه السلام په زور باندې ختمی. زما عزتمندو اصل شیز د پیغمبر علیه السلام د سنت تابعداري ده. کم سړی چې د سنت تابعداري وکړي هغه په خولې باندې محبت نه دی. یو شاعر تیر شوی دی په ایران او فارس کې، علما کرام واقعات بیانوي، بیدین نومې دی. دی شاعر او ډیر زیات ښکلي اشعار به وي، فارسی شاعر او فارسی بانو. نو د هندستان یو لوی عالم د د شاعری به اوریدا، لکه زمونږ په علاقه کې حاجی محمد امین صاحب رحمه الله لوی شاعر، د پیغمبر علیه الصلاه والسلام عاشق، ډیر ښکلی نعتونه او شعرونه یې ویلي دي. دغه رنګې نور شاعران تیر شوي دي، عبدالرحمن بابا دی یا نور شاعران دي، د پیغمبر علیه السلام صفتونه یې ویلي دي. نو دې بیدل فارسیبان شاعرو فارسی کې به د پیغمبر علیه الصلاه والسلام مدح او ثنا کوله، او دا شاعری دومره ښکلې به کوله په دومره ښه انداز کې چې دا په ټوله دنیا کې خوره شوې وه. یو ډیر لوی نوم یې ګټلی و. خلکو به وي یاره د ایران فارس کې یو شاعر دی بیدل، او هغه د پیغمبر علیه الصلاه والسلام په شان کې دا نظم ویلی دی او دا شاعری کړی ده. نو د هندستان دا لوی عالم چې و د ده په زړه کې یو تمنا او خواهش پیدا شو چې یاره دا بیدل شاعر د پیغمبر علیه السلام ډیر ښه صفت کوي او د پیغمبر علیه الصلاه والسلام په اشعارو کې ډیره ښه مدح کوي، راشه د دې سړي ملاقات لاړ شه. دا خو ډیر نیک سړی دی او ډیر د پیغمبر علیه الصلاه والسلام عاشق او محب دی، نو راشه ملاقات د به لاړ شم فارس ته. نو د هندستان نه روان شو، ډیر اوږد مزل لی. فارس چې نن سبا ایران ملک وته وي هلته لاړ، او هغه وخت کې خو د سورلو انتظام هم نو، ګاډیم نو، خامخا سفرم ډیر مشکل و. ډیر ورځې پس فارس او ایران ته ورسید. یو دی کې تپوس کی، بل دی کې تپوس کی دا بیدل شاعر د کمې علاقې دی، زی یې معلوم کو او د هغه زی ته او کور ته ځان ورسو. چې کله معلومات او که چانه تپوس وکړه بیدل شاعر کم ځای دی، خلکو ته کور خو دغه کور دی، دی ورغې هغه وخت کې څه طریقه او طور و رواج و هغې مطابق یې ولا اطلاع ورکړه چې یار یو میلمه تا له ملاقات نه د هندستان نه راغلی دی او تا سره د ملاقات خواهش لري. دی ولاړ دی دغه وخت کې دا شاعر د کور نه راووت. بیدل چې راووت نو د ده خو په ذهن کې یو بل خیال وکنه چې دا خو د پیغمبر علیه الصلاه والسلام صحیح عاشق شاعر دی او دی د پیغمبر علیه السلام مدح او ثنا کوي، نو دی به ډیر زیات نیک سړی وي او ډیر به د پیغمبر علیه السلام د سنتو تابعدار وي او دی به یو لوی عالمی
دغه چې دومره خمد او سنا کینو خامخا دا سړی د لوی کمال سړی دی، نو د خپل سوچ او ذهن کې ردی او تصور پیدا شو چې دا به د سنتو تابعدار وي، جامع پیزار او شکل او شباهت دا به ټول د پیغمبر علیه السلام د سنتو برابري اعمال او اغا اخلاق او خوی خصلت دم د پیغمبر علیه السلام په شانتی وي. دی ولار د دی وخت دا شاعر چې د کور وروته، نو د چې کم تصور جوړ کړو او کم خیال چې د اشعار او د دغه شاعر نه معلومېده، هغه شاعر ظاهر کې دا غي بالکل الټو بالعکس. اجه د کور وروته تازه اجامتی کړو په مخ پادې ګیره نشته، ټوپې سر لغړ او هغه جامه او پیزار هغه د سنتو برابر نه دی. دی عالم چې وته وکړو نو ډیر زیات افسوس یې وکړو، ډیر زیات خپه شو چې یو خوا ته دومره لوی شاعر او دومره د پیغمبر علیه السلام مدح کې او محبت اظهار کې، او بل خوا د پیغمبر علیه السلام د سنت تابعداري نه کې ګیره دی خریلې ده، جامع د پیغمبر علیه السلام د سنت برابر نه دی، نو ډیر خپه شو او ډیر افسوس وکړو چې ما خو ډیر غټ کړو کړی دی، د ډیر لري زین رالم ستا خصوصي ملاقات له ما یو ته به ډیر د کمال سړی خو چې مخامخ یې وته وکتل چې ستا ظاهري شکل و شباهت د پیغمبر علیه السلام د سنتو خلاف دی، نو ډیر خپه شو او ډیر افسوس یې وکړو. ورته وی عجیبه ده، مخامخ وته وی د عالم د شاعر ته یو خوا د پیغمبر علیه السلام صفتونه کې شاعرې کې د پیغمبر علیه السلام مدح بیانې، او بل خوا د پیغمبر علیه السلام سنت باندې عمل نه دی کړی ګیره دی خریلې ده. هغه شاعر هم شاعران خو حاضر جواب وي قابل خلک هغه ولا چولر جواب ورکو، بس خولې کې ورسره خبره پرته وه چې ده ورته وي د پیغمبر علیه السلام سنت باندې عمل نه کې ګیره دی خریلې ده، او ته جواب کې سوي او ته وی وی ټیک تا ګیره مې خریلې ده خو د مسلمانانو زړه مې نه دی خریلې، د مسلمانانو زړه نه ازارم، چا سره ظلم او زیاتی نه کوم، د مسلمان ډیر خیال او قدر ساتم. نن سبا خلکم دا جواب کوي که چاته وې الکه مونځ کوه جمعات ته راځه خیر خیګړه کوه، نو هغه به وایي زستا نه ښه مسلمان یم، بس مسلمانی صرف مونځ کې ده، زه خو څوک نه خفه کوم، چاته ضرر نه رسومه. نو ټیک ته ضرر نه رسول ځان لی یو نیک عمل لی، چاته تکلیف نه رسول بالکل ډیر لوی ثواب لري، لیکن مونځ کول خو ځان لم یو عمل لی، دا به هم کې کنه صرف پدې خو ته نه خلاصېږي چې زه به کور کې دن نه کینم او خلکو ته به تکلیف نه رسوم، یاره چاته ضرر نه رسوم، او مونځ به هم نه کوم او روژه به هم نه نیسم او زکات به هم نه ورکوم، بیا مټې خوازوم راخوازوم چې زه خو ډیر ښه سړی یم، خلکو ته ضرر نه رسوم او جنت ته به سر کېږم. خدای شته که د جنت دروازه هم په سترګو وویني. دا د پیغمبر علیه السلام احکامات او د الله رب العالمین د احکامات خو صرف دې دپاره نه دي راغلي، په دې به عمل کې. نو هغه شاعرم دی عالم ته وی وی ټیک تستا خبره چې ګیره خو خریم، خو د مسلمان زړه نه خریم، د مسلمان زړه ته تکلیف او ضرر نه رسومه، خلکو سره په ښه طریقه ملاویږم او خلکو ته تکلیف نه رسومه. عالمم عالمو هغه ته وی ټیک تا چې د ګیره خری مسلمان زړه نه خری، لیکن ته خبرې دا ګیره خرول پاسل کې څه دي، دا د پیغمبر علیه السلام د خبرې اطاعت نه کولې، تابعداري نه کولې، ته ګیره خری ظاهر کې او په حقیقت کې د دوانو جهانو سردار مبارک زړه خری. پیغمبر علیہ الصلات والسلام خپکه اغه ته تکلیف رسے، یو غو غو داوا کې چې د مسلمان له نه خریم، مسلمان ته ضرر نه رسوم، لیکن د پیغمبر علیہ الصلات والسلام زړه خپکه دا غو تابعداري نه کې پاغي باندې پخن کې، هغه شاعر پاغي باندې پای خبر استومانه شو د مېدت دندو سره پخلی نه ده. نو دی بيدل پخلی خوډیر سی پتو نه کول، لیکن ظاهری عمل د پیغمبر علیہ الصلات والسلام د سنتو برابر نه دی، د مېدت مندو پخلی ګوره کار نه کیږي، عمل به برابر ولغواړي. او دا واقعا ده د پیغمبر علیه السلام په زمانه کې منافقین هم ډیر زیات وو مدینه منوره کې. منافق په هغې کس ته وي چې ظاهر کې به راغې پیغمبر علیه السلام ته وی زه ستا ملګری یم، اسلام مې راوړی دی او ستا ملګرتیا کوم، لیکن زړه کې به کفر او نفاق پروت و په زړه کې به کفر پروت. نو دغه په زمانه کې منافقین هم یو منافق او بل یهودی و، خپل مابین کې په خبره باندې اختلاف او جګړه راغله، چې جګړه او اختلاف یې راغې نو دا یهودی دې منافق ته وی وی راځه یو درېمګړي ته به لاړ شو، هغه به زما ستا په دې خبره کې فیصله وکړي، چې څنګه فیصله وکړي بس هغې باندې به عمل وکړو. یهودي ورته وی ټیک تا فیصله به کوو لیکن په پیغمبر علیه السلام به کوو،
یهودیانو ته پته و چې پیغمبر علیه السلام صحیح پیغمبر دی، لیکن د بغض او د عناد نه ایمان نه روړ. قرآن حکیم کې الله رب العالمین فرمایي یعرفونه کما یعرفون ابناهم، دا یهودیان او اهل کتاب الله فرمایي وی اے د دوانو جهانو سردار مبارکت تا ډیر ښه پیژني، د خپلو بچو نه دې زیات ښه پیژني، په خپل اولاد کې به د دوی شک راشي چې شاید دا بچی زما نه دی، اسې نه د ما کور والا چا سره بدعملی کړي او دا بچی د هغې بدعملۍ نه پیدا وي، دا شک به یې په خپل اولاد کې پیدا شي، لیکن تا کې به دا شک پیدا نه شي چې ته د الله پیغمبر نه یې، دومره کلک ورته معلوم یې. ځکه ما قبل چې څومره کتابونه او تورات او انجیل او زبور او څومره پیغمبران تیر شوي وو، هغې ټولو د پیغمبر علیه الصلات وسلام نښې نښانې دی بني اسرائیلو ته او دی یهودیانو ته ښودلې وې چې اخره زمانه کې به داسې پیغمبر راځي، پلانکې علاقې ته به راځي، دا رنګې جامه به وي، دا رنګې شکل و شباهت به وي، دغه رنګې به خوی اخلاق او عادات وي، دغه رنګې ملګري به وي. ټولې نښې نښانې پیغمبر علیه السلام د راتلو نه مخکې انبیه کرامو دی یهودیانو عیسایانو ته ښودلې وې، نو دوی ته ښه پته وه چې دا پیغمبر علیه السلام په سچه د الله نبی دی او اخیری پیغمبر دی، لیکن لکه عناد پروت و پیغمبر علیه السلام باندې ایمان نه راوړ. نو دغه یهودیم دی منافق ته وایي و ته خو پته وه چې دا صحیح پیغمبر دی، ظلم فیصله نه کوي، حق فیصله به کوي. نو دی منافق ته وایي فیصله به پیغمبر علیه الصلات وسلام وکړو، هغه منافق هم خوشحاله شو، ځکه هغه خو ځان مسلمان خو کنه، چې زه مسلمان یم. پیغمبر علیه السلام ته بیا وی زه ستا ملګری یم، صحابیم تا باندې مې ایمان راوړی دی، لیکن لکه خو بیا کفر پروت و. نو دیم خوشحاله شو چې ځه پیغمبر علیه الصلات والسلام ته خو زه معلوم یم چې دا صحابي دی او مسلمان دی، ولا به لاړ شو نو زما په حق کې به فیصله وکړي، دا یهودي دی او زه مسلمان یم، ځان ته خو بیا مسلمان وي. نو پیغمبر علیه السلام به د مسلمان په حق کې فیصله کوي. نو وی ښځه ټیک ته دواړه رالن د دواړو جهانو سردار مبارک. اوس منافق په خولې باندې ډیر د محبت اظهار کوي، ډیر په د اسلام دعوا کوي، زه مسلمان یم، زه د پیغمبر علیه الصلات والسلام سره محبت کوم. دا منافقین به پیغمبر علیه السلام سره جهاد لمتل، توره به راغشتي و جنگونه بهم کول. په بدر کې شریک شوي دي، په احد کې شریک شو، بیا په لاره واپس شو، په خندق کې شریک شو، لیکن بیا هم د هغې نه راوتښتېدل. نو جهاد به هم پیغمبر علیه السلام سره تلل، خپل اسلام به دومره ظاهرو چې دومره کلک مسلمان یم. نو په خولې به د اسلام دعوا هم کوله، د محبت اظهار به هم کو. نو چې پیغمبر علیه الصلات والسلام نارادل، د یهودي او د منافق خپله دعوه مخکې کړه. څه مسله ده حضرت؟ دا مسله راغلې ده، یهودی خپله دعوه ذکر کړه، منافق خپله خبره ذکر کړه، هغه د خدای پاکشانو په هغې مسله کې دا یهودی په حقه باندې و او دغه منافق په ناحقه باندې و. پیغمبر علیه السلام خو د الله پیغمبر دی، خو دوی ته نه دي کتلي، دا مې خپل ملګری دی او دا یهودی دی، دا مې د کور بنده دی او دا مې د کور نه بغیر د قبیلې نه بار سړی دی، خو به د انصاف فیصلې کولې، د الله رب العالمین تابعداري کوله. نو هغه ورته حقه فیصله وکړه، وی یاره دا یهودی په حق کې فیصله ورکړه چې دی په حق باندې دی، او هغه منافق چې ظاهري مسلمان وي لکه ته په ناحقه ته راته د دې خبرې نه وروستو شه. دوی د مجلس نه پاسېدل، هغه یهودي هم خوشحاله دی، وی زه وی دا خو ډېره ښکلې پې خبره وشوه، حق فیصله پیغمبر علیه السلام وکړه چې د مسجد نبوي نه بار ووتل. نو دغه منافق په زړه کې نفاق پروت و، دی وی یاره د یهودي ته وی وی راځه دا فیصله زما خوښه نه ده، زو حضرت عمر فاروق له او په هغه باندې فیصله کوو. د ده خو دا خیال و چې عمر فاروق د پیغمبر علیه السلام خو پیغمبر دی، عمر فاروق خو ماته ګوري چې دا مسلمان دی او دا یهودي دی. نو عمر صاحب خو ډېر جلالي و، غصنات مزاج و، کافر ډېر زیات بدی شو. نو هغه له به لاړ شو، نو هغه به زما ظاهر ته وګوري، دا خو زموږ مسلمان ملګری دی او دا بل یهودي دی، نو زما په حق کې به فیصله وکړي. یهودي ورته وایي ټیک ته راځه، ځکه یهودیان ښه کلک وو په دې خبره، ښه ورته پته وه چې دا صحابه او پیغمبر علیه السلام دروغ نه وایي او نه حق فیصله هم نه کوي. حضرت عمر فاروق لاړل، حضرت عمر فاروق صاحب په کور کې دنده ناستې، دروازه وډبېده چې بار روت، په دروازه کې یو منافق ولاړ دی، ظاهري شکل یې د مسلمان دی، بل خوا یهودي ولاړ دی. څنګه راغلی یې؟ یاره چې زموږ یو فیصله ده او تالم فیصله راوړې، زموږ مابین کې یو مسله ده، دا فیصله راغله وکړه. اغه منافق وتا خبره بیان کړه، ا يهودي وتا خبره بیان کړه. ا يهودي حضرت عمر ته یو خبره کوي، وی حضرت دا فیصله تا دروړې ده،
ستاسونا مخ کی پیغمبر علیہ السلام للاڑو اغوی دا دی مسالی موسر دا پیسلہ اکڑا دا پیسلہ رسول اللہ مبارک کڑے دا خدا مرگری ہوئی چی حضرت عمر لزو پا غبان پیسلہ کو حضرت عمر و توی یو منٹ روزم کور تلا دی خدا خیالو چی عمر سے بس پیسلہ روڑی سا کاغذ بروڑی سا لیکل بکی دا مونگ ما بین کی وہ سلح ہو کی چی کور تلا تورے روی ستو جی سنگ روی تو تورے او چتکڑو دا اغی منافق نے اغی دے کے سرو مردارے کا چی تا دا پیغمبر علیہ السلام و سلام پیسلی دا پاس مالا پیسلہ روڑی دا دوانو جہانو سردار مبارک للاڑی اگر پیسلہ اکڑا اس تو دا اگر پیسلہ نمانی او عمر گندی سڑی لرا دی چیزا منگ اگر پیغمبر دی ارا خبر دا پیغمبر علیہ السلام منو او دا اگر دا پاس با زما سمجال لی چی عمر دا پیسلہ اکی تو را اچت اکڑا دا اگر منافق میں سر ہو او پا غزی مردار کو مدینہ منورہ کی یولوی غوغا جوڑا شوا دا منافق چې کم د کور خلکو هغه را د پیغمبر علیه السلام لا وی یا رسول الله عمر لګی شبیر زمونږه ستا صحابی مړکو زمونږ مسلمان ورور مړکو دغه خو ظاهری ځان مسلمان خو پړه کې نفاق پروتو دا عمر سے رسول الله مبارک راو غوستو ته عمر دا د سلو بکړه دا وی حضرت د غرنګ رالن ما ته وو چې موږ له پیسلو وکړه ا يهودي را ته وو چې د دینه مخکې پیغمبر علی السلام پیسله کړې ده نو مجال دی چې ستاده پیسلې نه پس دې زه پیسله وکم ستاده پیسلې نه پس چې څوک ستا پیسله نه مني دې رسول الله د هغه انجام بوم دغه چې کم دې سردا کار وکړو سټ پدې پتور و دا بچا کې مجال چې هغه ستاده خبرې نه روستو چې ستاده خبرې نه فرمانیو کې دا دوانو جهانو سردار مبارکم پریشان دی دکه منافقین خو ډیر زیاتو اغوی ته یو مخه جوړه شوا مدینه منوره کې یو لوی هل هو بل جوړ کو چې ګوره دا څنګه خلک تی صحابه لګي شو خپل صحابه مرګري وجني دا عمر اغه ادا او اغه عمل الله رب العالمین ته څنګه خوښ شو فورا قران حکیم کې آیت نازل شو چې عمر کم کار کړی دی بالکل صحیح کړی دی عمر چې دی سړی نه سر والے دی ظاهر کې مسلمانو لیکن پزړه کې منافق او منافق کافر دی خو اسلام نشتا او کم مسلمان چې د پیغمبر علیه السلام د پیسلین انکار وکړ هغه کافر شو نو د پیسلین انکار کو او په لکه کې نفاق پروتو حضرت عمر چې کومه پیسله کړ د ډیره برابر کړی دا ما عزت مندو نو په خلی خو ډیر چغه والی چې زه مسلمان یم او زه صحابی ما او د پیغمبر علیه الصلاه والسلام مرګره ما لیکن چې په زړه کې نفاق پروتو پر هغه تابعداري د پیغمبر علیه السلام د خبرې نه کوله پیغمبر سلام پیسلہ اکڑا تابیداری او نکڑا پا خلی دیر دا محبت اظہار کو پا خلی دیر دا اسلام اظہار کو لیکن تابیداری نوانو انجام سر ہوا تو سر تی قلم شو حیات عمر تی سر قلم کو اللہ رب العالمین دا حضرت عمر دا اغیکار تاییدو کو دا ما عزت مندو اصل شی تابیداری دا پا خلی پا دعواغانو با نکار نکی گی تو با دا پیغمبر علیہ السلام تابیداری کے پا عمل کی سی اگا چی دا رسول اللہ مبارک کم اعمال لی اگا با زندگی کرا ولی زمون چې سمره دیوبن علما تیر شوی دی اکابر تیر شوی دی دا ټول زندګی چې وګوره نو په ټول زندګی کې د پیغمبر علی السلام د هر یو سنت تابعداری کړی دا هر یو ورکوډي ورکوډي سنت دی علما جمع دی کړی دی حضرت شیخ الهند رحمه الله محمود حسن رحمه الله زمون د دیوبن په اکابرو کې لوی محدث تیر شوی دی او د اکثر مشایخ او استاد دی د حضرت حسین احمد مدنی او د اشرف علی ته د سوت او کشمیری سے بوند خلکو استاد دی هغه بچ ماسوتن ویتر اوکړل نو تاریخ لیکي علما وی وی د اغین پس په دوه رکعات نفل کول او صحت مندو ټیک ټاک او بوز په ولاړ باندې به کولې شو لیکن چې دا ویتر نه پس په دوه رکعات نفل کول دا په ناست کول نو مرګر وته وی حضرت په ناست چې مسکه خو ثواب کمیږي دا دوه رکعات نفل چې تاسو په ولاړه باندې کولی شئ نو په ناستې ولې کوئ ثواب کې کمی راځي نو په ولاړه یې کوئ شیخ الهند صاحب رحمه الله ورته څه ووي وي دا دوه رکعات نفل د ثواب دپاره نه کوم ثواب دپاره به نور نفلونه کوم دا دوه رکعات نفل د پیغمبر علیه السلام هغه سنت جمدي کوم د دواړو جهانو سردار مبارک متعلق راځي چې د ویترو نه پس په دوه رکعات نفل په ناسته کول هغه رنګ ادا کوم د پیغمبر علیه السلام د ویترو نه پس دوه رکعات نفل په ناسته کړی دي دومره تابعداري کړی د مېدت منتو تانویس ابراهیم الله اشرف علی تانویس متعلق راځي یو ورځ بازار ته لاړ
نو چې بازار ته ته د سبزی بازار کې تیریږي نو چې کوم دکاندار سره کدو ګوري هغه رالي، د یو دوکاندار نه کدوان واغېستل، بل له لاړ بل سره کدوان و د هغه نه یې واغېستل، لوی یې بوجۍ ډه کړه کور ته یې راوړه. خلک ورته وایي حضرت په دومره کدوانو څه کې ټول بازار نه دې غونډ کدوان را غونډ کړل. وایي د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا کدو ډېر زیات خوښ و، نو یې بازار کې چې ما کته پیغمبر علیه الصلات وسلام خوښ کړی دی، نو ما ویي چې یاره دا د پیغمبر علیه السلام خوښ و، راشه کور ته یې اوسه. دومره تابعداری د ورکوټي ورکوټي سنت کړی دی. ما عزتمندو حاجی امداد الله مهاجر مکی صاحب لوی د تصوف امام تیر شوی دی، د هغه متعلق راځي چې خوب روټۍ به ملاوېده لیکن کله ناکله به خوراک بند کړو، په ځان به فاقره وسته خوراک پینه کوو، یو ورځ دوه ورځې به خوراک ونه کړو، نو چې ډېر به اوږی شو نو په دې خېټه پورې به کاڼي وتړه. نو شاګردانو مریدانو به ورته وایي حضرت ولې په ځان لوږه تېرئ، روټۍ خو ملاوېږي روټۍ اخره کنه، ته په ځان دوه ورځې او یو ورځ لوږه تېره کړې او بیا په تکلیف د او د لوږې د وجې نه په خېټې پورې کاڼي تړې. وی زه خو دې دپاره نه کوم چې زه په ځان په قص ظلم کوم لوږه تېروم. د دواړو جهانو سردار مبارک باندې ډېرې ورځې لوږې تږې تېرې شوې دي، او چې کله به روټۍ نه ملاوې دا خېټه به یې خوږېده نو په خېټه پسې به یې کاڼي وتړل. زه ویم چې د پیغمبر علیه السلام دغه ادا زما په جون کې مراشي، یو ورځ زم لوګه تیره کم، یو ورځ دوه ورځې زم ناره تیره کم، او زما خېټه خوږ شي او د پیغمبر علیه الصلات والسلام ونه په دې خېټه پورې کاڼي اوترم. د مېزت مند دا علماو دا دومره لوی مقام چې حاصل لی. نن سبا دا منبر باندې مونږ تاسو بیانو او په ډیر ادب نوم اخلو حاجی امداد الله مهاجر مکی رحمه الله، او ډیر په ادب نوم اخلو شیخ الهند غوندې لقب ورکو، او ډیر په ادب نوم الو تانوی بابا مونږ ته مجدد د امت وایو. دا ولې زما عزت مندو، دا یو یو سنت، دا یو یو ورکوټي عمل تابعداری کړی دا. د صحابو چې دومره مقام حاصل لی نو پیغمبر علیه السلام سره په سچه محبت او د یو ورکوټي ورکوټي عمل تابعداری کړی ده، په زندګۍ کې راوستې ده، نو د اسمان ستوري ته جوړ شوي دي. لکه خدا دواړو جهانو سردار مبارک فرمایي کنه دا ما د صحابو تابعداري وکړي، کوم صحابي چې کوم زمونی بس تابعداري کوه په دې کې کمال لی. زما عزتمندو اصل محبت او عشق هغه تابعداري ده. مونږ به په زړه کې د پیغمبر علیه الصلات والسلام عشق او محبت پیدا کوو، او دغه عشق او محبت په ذریعه به بیا مونږ د پیغمبر علیه السلام تابعداري کوو، د هغې خبره به منو، د هغوی هغه زندګي، د هغوی اخلاق، د هغوی عادات او اتوار هغه ټول په خپل جون کې راولو. الله رب العالمین دې مونږ صحیح تابعدار او مطیعین د پیغمبر علیه السلام وګرځي، او الله د پیغمبر علیه الصلات والسلام په هر یو سنت د عمل کولو توفیق را نصیب کړي. د انسان ایمان څنګه جوړیږي، د انسان یقین څنګه جوړیږي؟ نو یقین، یقین خو د زړه سره تعلق لري. پړه کې و پخته اراده چې الله یو دی او پیغمبر د الله رسول دی، او پختگی په عمل سره راځي. په قران حکیم کې الله رب العالمین فرمایي کنه چې څوک مسلمانان دي ذاتلیت علیهم آیاته زادتهم ایمانا، نو چې څومره د نیک عمل زیات وي څومره د الله رب العالمین ته نزدیکت زیاتی، دغه رنګ به په ایمان کې او په یقین کې پختگی راځي. نو د لوخړ بادر کاکا ښځه وفات شوې ده، او د شلګون کې اشرف ګلکار زوی وفات شوی دی مولیانو کلی کې، او دا مردگان وفات شوی دی، د رشید بیبی ښځه وفات شوی ده. به مردگان ته دعا وکي، نور جسم مردگان وفات شوی دی هغه ته ټولو ته بخنه دعا وکي. زمونږ مرګره د مدثر شاه مولوی صاحب سید رحمان صاحب زوی د شیخ صاحب ډیر خدمت کړی دی، هغه لږ بیمار دی، ایکسیډنٹ یې کړ دی، هسپتال ته پیښور ته یوړه، نو هغه ته زړه دعا وکي چې الله رب العالمین ولا شفا ورکړي، دغه تکلیف ته الله ختم کی، روغ جوړ دی کی الله رب العالمین، کور کې بچی دی چې الله رب العالمین د پلار دا سایه بشو د پاره ډیره قیمتي وي، نو الله ول روغ صحت ور کی، او دا تکلیف ته الله زر تر زر لری کی، او روغ صحت ته الله ور نصیب کی. څومره بیماران چې په کورونو کې هسپتالونو کې اختصاص خپلوان دي، زمونږ دي، پردي دي، مسلمانان دي، الفرد دعا کوي الله ټول له شفای کامله عاجله مستمره ور کی. ټول مسلمانان چې څومره بیماران دي الله روغ صحتونه ور نصیب کی. شي ستم دعا کوي چې الله رب العالمین صحت ور کی، دا مشکلات یا الله په خیر او په خوشاله باندې بدل کړي. لکه تکلیف یو تدملا، نو دا ناس ته دا ګرځیدل وته لګرانی، ا کوړی تم سبق لنزی گاڑی کې وته تکلیف یې دملې مهرو کې لکه مسدر اغلې دا ناغي تم دعا کې چې الله ول صحت ورکی. سمره دې چټونو کې یاد شو دا وفات شوی دی یا نور څه وفات دی، الله دې ټول لا مغفرت نصیب کړي، وارثان دې الله صبر ورکی، الله دې زمونږ د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام صحیح اطاعت او تابعداری نصیب کړي. کم دین چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام مونږ تر صحابه په ذریعہ را رسیدل
دی الله دې زمونږ په ژوندګو کې راولي صحیح تابعداري دې الله زمونږ نصیب کړي الله دې زمونږ اخر خاتمه په ایمان کې اخر وخت کې دا کلمه نصیب کړي.